الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جبر خبر رسيد لوا چه غزوة بن المستلقة يا غزوة مريسع دي جدا دولي واقعات رالل ظاهری بکی مومنان لا تکلیفو ضرر معلومی دو واقعی نفس الامر کی دا ټول خیر خیر دے یو دا چی عمر بن الخطاب ویلی عبداللہ ابن عبی بن سلوز زواجنم یا رسول اللہ دا اللہ نبی منکی شما دا عبداللہ ابن عبی بن سلوز بچی عبداللہ سب صحابی واغوی زد اخوال پلار وجنم دا اللہ نبی ویلی شمی وجنا او دا عشر زلان ها دا افق مسئلہ را لہ چه عیشه پا خبال دیر و قیمتی زنانا ده جنت والا زنانا و مشرا رسول اللہ لمحترم او خیر زنانا عالم ده قرآن و سنت ده رسول اللہ سر با دی سفر کی روانا و خبال کسی پا خبال بیانیش پا یوزه که پاتی که دو و بعد دیگن بیز ضرورت پورا کولو پا سلالم چه خبال زیر لالمان یو حرم بری غالا که و آغی که میشی گوتی و والی دی غاڑا کی آغانو بیرتا لارا مخبل زیالا شراتلم در رسول اللہ ملگری سر در رسول اللہ نلارو صفان ابن معطل روز سر آغی صرف دمر الفاظی ویلی جہ انا لیلہ و انا الیہ راجعون و نور سر زس و رشم و لارو عبدالی ابن عبی ابن سلوی چی کرد حالات ولدون خبلو ملگرو کی دا خبر شرک کرد چی عائشہ او صفان بدخلاقی دا پارا پاتی وقت دا دیر سخت خبر دا دیر گرانا قرآن کی اللہ فرمائی دا عائشہ بولا گی دا بریزڑا سلوی فرزی وحیم بندہ و دا اللہ نبی علی سے منت پوسو کیا ویوی لیچی دا فاکہ دا خوکز لدی نگواری طلاق بکی بولا بکز اللہ درکی خپم و عائشہ بدے خبر ہو رایا اسامہ سے اپنے بختان وگڑا ویتر سویا غوی دا اللہ نیک بی بی دا خزر ستا بی بی دا و دشمنان بچی دا خبری کی بریری نے تپوسو کہ ویتدی بارے کسی وی ویدردی رپاکا زنانا دا سادہ دا دمرا سادہ دا چی وڑا واقعی کی دا غی دا سر پٹکڑی نی دا چلی بچی تیو خوری دا پری خبرو چر دا پوئی کی زینب رضی اللہ نے تپوسو کہ ویدی بارے کسی وی آغاوی زماد دا دسترگو دا وگون حفاظت دلاؤ کی دا دی رپاکا خزارا دری صحابہ اکرام جو بائی کی مستح ابن آفاتہ حسان ابن ثابت حمنا بنت جحش امتحان کے دیم واقعی شو منافقانو دا تحریک شروع کی عائشہ بے بخبال فرمائی چیزا دا مستحت مرسر سارا پلو لارم رب ریو دا دی بچیلے خیرہ وکڑا ماورتوی چیزا موی بدری دی بیش رب ریو تا خیرہ وکڑا نو ماورتوی دا اولی ویتا خبر نی عائشہ مائنا ویستا پا بارا کیو تحریک بری بازار کی شروع دی چیزی زنا کردی دا و بدے کی مستح ہم شریک دی ما اویر جلگا با دی خبر باندی رسول اللہ پوئی دی وی آو ابو بکر مای پوئی دی وی آو دیر وی سختا تب او مرس پا ما نورم زیاد شو تقریبا دونی می ورس عائشہ بے فرمایش ما وجڑل دیشنی می اخر دردو که نجدی و جازل می پلک بیل شیز مای و ملگری واقع بس ما خوال راتلا سار نبی ما سر جڑل تر مکام پوری بے بطللا دلنا نبی نمی تپوسو کہ ما اجازہ زمد پلار کرو تاری اجازہ را پلار کرو لانم نمور او پلار میں مجاڑی مالی دا تسلی را گڑا چی خیر دلوری استا دی بنو بدا کار کڑی تا دیرا اوچھا تا زنانے او کل اگر دا کار کی گی دلنا نبی ویراغی او زمین مور را طلب کرما رسول اللہ اوی لیکن چرت دا کار شوی ام او آیا دلنا بخنو غر امید دا چل اللہ بری ماف کی لار لما توجه شم چه جواب ورکا اگوی زب سوائی ما بیمی مور لتوجه وکڑا چه جواب ورکا وی زب سوائی ما خواه آخر پخپل اللہ زمان طاقت برابر که ما اویر یا رسول اللہ که زو اوی ما چه ما دا کار کرده ده ما دا نده کرده او دین قسم پا اللہ چه زب بری ما کوی ما چه ما نده کرده تاسو زمان برا که دسی زهن جوڑ شوی ده جدی زنا کرده زمان دی صبر دیسی لگا سنچ ده یعقوب علیہ السلام صبر ده یعقوب دا نوم زمان دیاد و تو ابو یوسف میویلی نور لان مخفض زیر ازما دو نظرم نو جزما بارا کی با اللہ وحیرہ لیگی عائشہ دیر عاجز ازنانا وا خو رسول اللہ با اللہ پا دی خوب کیو خبر کئی اللہ وحی نازل کرا ویویلی چی دا کم خلکو دی بدنامی لڑا تکڑے دے دا گورا تاسو ظاہری تاوان گنی دی کی طول خیر دے سوری نور پا کی نازل شو
قران کې الله دا خبره ثابت کړې چې عائشه پاکه ده او یقیني پاکه ده چې کوم انسان دې بارے کې د بدګمانۍ بدګمانونه پی لري د بد اخلاقی دا په اتفاق د علماو سره قرآنی کافر دي هغه که ارسو کی لکه شعر وافز دا خیدل لري چې موږ مهدی برازي دی هغه جدا مهدی دی او عائشه بر قبر نه روبه شو به بیسل دوری وایي زګرا بد اخلاقه وا نعوذ بالله من ذلک ادری کسانو باندې رسول الله حدم جاری کې په منافقانو جاری نه کې پرې شي غېدونې لړک لړ شي بای صحابه قسمونه وکړه چې بده خلکو موږ خرچینه کوو الله ویل چې کوي سوره نور الله نازل کې دل خپکیږي ما د بد نظرې لحاظ کوي د خپل نظر لحاظ کوي زیاده زینت چاله خره کوي ما به وادي انسانان په جامعه کې ختم کوي ودونه ورته وکړي د زنا اړه ختم کوي د چا کور له بغیر د اجازه نه ورزمه خاص کړ د سر منځنه مخ کې ما حسن نور سو د غرمه الله نور السماوات الله تعالی د زمکه او اسمانونو نور دی معنی چې کله انسان د نظر کنټرول کې دی ځل کې به الله رڼا واچي دماغ کې به رڼا ای عمل کې به رڼا ای د دې مسلې نه ورسته تر عمرۃ القضاء پورې رسول الله یوسف سره یو لګلې جبهات یو وخت یې ولګل د عبدالرحمن ابن عوف قیادت کې ورته ویل چې بنی کلب لاړشه اول دعوت ورکاو بنی کلب هغه انسانان دي چې د مهدی په دښمنۍ کې بدل ټول نکله کی ورسته اول دعوت ورکا که دعوت راوړو په بها او که دعوت چرته راوړو نو به د ده په خلاف باندې jihad شروع کړي دری بنی کلب حدیث کې راځي رسول الله چې کله دا دعوت ورکاو یو مخې لیکن عبدالرحمن ابن عوف بین یدیه مخامخ او رسول الله بده خو مبارک له سنه باندې عبدالرحمن ابن عوف لپټګې موتړو او به ډیر کې س ادب او تربيت ورکې چې زنانو سره به کار نه لري د ماشومان سره به کار نه لري د سپینګیرو سره کوم انسان چې به جنگ کې داخله اق سره کار لري کدی خلکو شرط ایمان راوړو رسول الله ورته ویلې وې د دې چې کوم مشر دی اسباب دا غد لور جرګه بسان لوکي تماسر نه ميده د رسول الله بده کې لوی مقصد دا و چې عبدالرحمن ابن عوف بده دې قوم زوم شي او قانون درې چې عربان بده خپل زوم باندې ډېر خپکیږي داغه به هر کس مکو مکو نه کوي تر څو پورې په دغه باندې کل کې دا دعوت د اسلام ډېر مخ وړاندې لړ شي عبدالرحمن ابن عوف شرع سره د مجاهدینو درې ورځې پورې دعوت ورکړې خلکو له چې خلکو امین ایمان راوړي دې کې خیر دی بے سبب ویل چې ایمان راوړی بل ورځ به ویل چې ایمان راوړی خو اخر دا چې دی قوم او دغه مشر اس بخ په نامه باندې دی ټول ایمان راوړی ویل لا اله الا الله محمد رسول الله ایمان شکل راوړ در رحمان سے برته ویل وستا د لور بمال راکی تماذر چونګه په هغه کې ایمان او نعمت شل غزر دی لما ال شو ویل شو ویلا زما د لور سا لور ورته باندې کا کړه په دې سره کې دا خبره معلومه شوه چې دین د اسلام هغه غره په دې دوه چینو باندې مخوړان دي چې یو په دعوت او دویم په جهاد یو سره د عید هغه دا و چې د دعوت دی او جهاد دی نه دا کار دا خبره غلطه ده یو سره مجاهد دی هغه و چې د جهاد دی دعوت دی بکنی دا خبره غلطه ده قران او سنت چې کله انسان مطالعه کی دعوت او جهاد دا دیو بستر لازم او ملزم دي سوره احقاف کې ویل شي دعوت ورکې گچر دینه منی نو سوره محمد کې فرمایي چې توره بس رواله به به خمه خمنی نو د اسلام د ترقې لپاره د دوا اسباب هر مسلمان باید مخله ونی شي چې دعوت او تبلیغ د دین ورسته به جهاد او قتال په سبیل الله دیم ته دا خبر معلومه شو چې دین د اسلام واجب تخریب دین نه دی چې بس دغه کې ابدین ونړوا او انت ونړوا بلکه اسلام اول ډیر په پراخ شینه باندې تعالی دعوت پیش کړي د قران او سنت کې چرته دی اومنه له په بها کو دینه مننه نو به گزار در کوي بیرې پرې دینه دریم ته دا خبر معلومه شو چې ګوره پټګې تړل د سنت عبدالرحمن ابن عبد رسول الله پټګې تړل خو په دې کې ګوره بعضی خلک به افراط او تفرید کوي په دې طریقه باندې بج انسان چې پټګې دی و تړو نه غدر پورې خان دی ورش خندونه وای چې لکه دل ګورو دی پټګې له ګوره دا مناسب عمل نه دی ولې بج د شي انسانان دی چې غوي څلورش ګنټې دا پټګې به سر باندې تړي کچر د شپې و د کیګم نه لري کوي حکل لا دم بشو وای چې یو مونږ پټګې سره و کې دی کې وا درجه ثواب دی په نسبت سره دی چې به پټګې دی و کې دا اسی خبرې کمزوري بلکې دومره بو وای
مصنف ابن ابي شيبه، مصنف عبد الرزاق، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ پر اقتضاء صراط المستقیم کی دو عمر ابن خطاب یہ خبر نقل کرے دا عمر سے بولے جتا سو دا عرب جامع سے اللہ انتخاب کے منع ہوئے امامہ والا تو سے موئے پڑ گئے اہلی لم دا فرمائی چھے کما کار او کما جامع دا رسول اللہ پر وقت کی رسول اللہ من کولا صحابہ من کولا غیر مسلم من کولا پاگے وقت کی او بے دین دا اسلام دین ترغیب ندے ورکنے دا با مرتبہ مباح کی گانی سنت و فرض و لازم کی بینہ گانی اگر کا بدر الدین عینی فتح الباری کی دا خبر ذکر کرے دا دا عبداللہ ابن عمر نے نقل کرے دے چھو پڑ گئے وال سنتا منگوئی ضروری ذکر ہے چھو دار محمد رسول اللہ عمل لے خود افراد و تفرید نبا خالی کہ سڑی ون والو نا غلب بد نظر بانے گوری نا او کچا اول غلب بد نظر بانے گوری نا اولی پکار ذکر ہے چھو دار رسول اللہ سنتو دا غا جمع ودا او بل دا مسئلہ معلوم شو چھو گوری نکاہ کول دا مسلمانانو بدین کی دا دیر پا آسانی بانے کی گی عبد الرحمن ابن عوف کم جو اس بغ د کم جو تمازل ته طلب کړه غوار کړه موسی علیہ الصلوۃ والسلام لا شعیب علیہ السلام فل لور وړاندې کړه امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باندې باب دی چې باب ثابت دی په بیان د دې خبره کې نیک انسان خپل خور لور نیک انسان لبې پیش کی حدیث مشکات کې راځي رسول الله فرمایي علیہ الصلوۃ والسلام چې کله تاسو خو له سړی جرګې لراغي د خور لور بارک او داغه دین او اخلاق تاسو نه معلوم شو چې دا غره دی بس کار او اخلاص کوي و الا کینه غره لوی فساد به جوړ شي نو شریعه دا وشو بل شریعه نبی کریم علیه الصلاه والسلام تشکیل کړه د علی ابن ابي طالب په قیادت باندې 200 مجاهدین ورکړه وی فدقل اخیل ورشه خیبر سره نږدې و او التا بنو سعد ابن بکر دا څه خلق دی چې د رسول الله د والو د پاره دشمن لې امکانات و اکمالات برابر اول دوی لا ادب ورک دوی مشر شه وبر من عالم نمیدو اگر کدا بنو سعد ابن بکر دادا محمد رسول الله رضی مورم ایواد دی خلق نوا وی کل شه علی ابن ابی طالب سره دس بسو مجاهدین ورغه اغیزالا نو پدی کی دیغوی او جاسوسو شاقا علی سره گرفتار کی وینیو عربی کورتا عین ویلش عین مناسترگا او جاسوس لا عین زکه و چې دم د کفار سترګری دغه چې دی ویش دا نه کنه په کوم طرف باندې شي د ازمو تا کور او د ازمو تا زی دا دراتلو وخت او در سم لسو وخت او دا د وتلو وخت د غټول او د عین او جاسوس لا نه کوي د دې وجه نه دین د اسلام دا فتوا ورکړي چې کله د جاسوس معلوم کې په یقیني دلایل باندې او دین نو بس هغه د وشلو نه غره بل کار به نشته سترګې چې هو تا سړی خپل ځای بځای باندې به ودریږي دا چې ګرځي بر سترګ باندې ګرځي راګرځي شي نہ علی سے برتوی ویلی وی سم حال کوا چھ آیا تاسو رشتی زمنگ دے دشمنان سر اکمالات و امکانات برابر اول دا محمد رسول اللہ دا ملگرو دا والو دا پارا وی آو مالم ورکو مالم پتی بنیاد بانے ورکی چھ بنو سعد بن بکر ورتوی ویلی چھ لکا تاسو سر منگ امکانی ما دا مال بدر کو امکانات بتا برابر کو خوش شرط بدائی چھ دی یو کال دا خیبر کا جوری بطول زمن گئی پتی شرط بنو سر دالی کل وکڑو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام علی صاحب لوی ویلی چې ما وژنه ما زب تاسو د بنو سعد ابن بکر هغه جرګی د پاره چې کوم حال د جوړ کړی دی هغه به درته وکړي ما عملیات به ورمانه وکړي نو ایسه وبنه شي ټول بو وژنه وړي راخدا چې کله پاره جمع دوی عملیات او تعرض ور وړو هغه ټول وتښتې د ځغن لا خیلا لیکن 2000 ګړي او 1500 وکانه ته قید انکړه او د ټول رسول الله صلی الله علیه وسلم او بهترین مال پدې مالونو کې چې دا هغه د غنیمت دی دی وجنه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي کته سو وګړي چې دا بدنونو هم صحت من شي نو سفر کوي او کو وګړي چې مالدار شي تاسو ګور جهاد په سبيل الله کوي د مالداري کې علاج چې هغه د دشمن په مقابل کې جنگېدل پدې باندې سړی نه مالدار کېږي چې لکه په دکان کې د سوابه کهف نمونه جوړن کړي او تعویزونه جوړن کړي چې لکه زما غات نشته او پلان نشته او دا به تور مثال څلورونه او پدې کې د دې یوور شه دې مشر څلور ځامن دی پنځه دوه درې په کې الله لور کې خپل مسره ټو خاندان مالدار شي دا نه شه لکه دې په یوځای کې ډاکټر یو دا بل پدې کې رخ پروشي دا بل دې مرخ پروشي دا بل دې کې مالی مو دا بل دې کې ګرځي را ګرځي او به زه زمګ و چې موږ مالدار شو دا مسله کې نه ته سو پر رسول الله فرمایي چې جهاد په سبب الله لاله نشي صحابه یې موږ پدې باندې مالدار شو چې کله دشمن په مقابل کې موږ اسلحه اوچته کړه دری مسریا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د ابوبکر شه په قیادت کې ولې غلا ویلګه ورشه وادي القران اخله ورشه د دې خلکو د شی اراده و چې پر رسول الله باندې عملیتو کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ډیر خوښه
لوی شخصیت ہو هغه وده انسان نو چلیر جن ته باغه باندې سوچ کې دشمن په کوم طریقه باندې راځي او څنګه را لاندې کو سو پروګرام ولرو څنګه طریقه را شندول ده وادي القرآن کې چې کوم خلک وشیدل دوی چې اراده جوړ کړه چې مونږ په محمد رسول الله باندې اختیال شریف پټ عملیت وکړو او به وشنو د الله نبی چې کله دې اراده نه خبر شونو ابو بکر شه بسر اول یې ویلک ورشا سلمہ ابن عقبہ در رسول اللہ ملگری دام بری جگڑا کے دے پا دے کہ او زنانو ام قرفہ آگی دیر زنانو لوی ویلے ویلک دا توری تیری کئی او بے پا زہر بانی دا گڑ مولوانی کئی او محمد رسول اللہ ورمانی ووشنی دوم رزد ایک خزوا دا دیرش کسانی برابر کڑا سلمہ ابن عقبہ دا در رسول اللہ دیر خیصہ بہترین ملگری دے انشاءاللہ در رسول اللہ دا شرط نوری سب ایدی صحابہ و شرط بیوی و بیانو دا دس نشنا صحابی رے چې دومره چالاک او په دې منډه کې چې د اسنا او د اوخنه مخکې منډه والا او که په یو غره باندې ور تشکیل کې په سکندونو ملټونو باندې د غره اغه طرف لبره وا وخت او برته باندې خو راغی خلکو به دا ګمان کو چې دا پیری دی حتی تر دې وې مخې نه به ودرېدو او روسو ملګرو ورته غشې مرمۍ تیر کړه چې څنګه مرمۍ ډز ور باندې وشو دا به مخکې مرمۍ ور بش روانه و نیول بینه تاسو و سوچ کوئ چې سره کوم فوجي سړیو چې غش ته به یو سړی خوشی کې او تاره مرمه او دا غش لاندې کینې نو دا به منډه څنګه یې سلمہ ابن عقبہ فرمایي بدی جګړه کې زمو ما وې د سر وخت منځ وخت کې مونږ باندې عملیات وکړه مجاهدین به د سر وخت کې عملیات وکړي وجه صدا یو وجه دا چې بدی وخت کې دشمن غفلت کی دوی مسلمانان تهجد راو چې شی واغه دعاګان غوړي چې اللهم انصر المجاهدین رب العالمین د دې خلکو کومه کو کا دت واغان الله رټه قبلې به وې چې کلم تعرض ورمنه شروع کې دشمن لمات ورکړه خورنۍ چې کړه ډول کې دا یو ګروپ مې ولیدو چې د غره په طرف باندې روان او غره له تښتېدل ایواجه په ایواجه بش روان شو وې چې کړه بش لاړم نو اوازونه په وګړو خدای منډه والي وې ګونډه مې ورته ماته کړه غشیم بش ورته رکړه د دین مخ کې میدانونه دا مرده بڑا زبانی وشته چې دا مې کله وشت دوی ویری د روبر باندې راغی چې لکه دا خو بس ته ګروپ مونږ بش راغی وې زه مخ له راته شو مې سره پیدل ټوله یو ټول ګروپ مې راته کې مې مخ له شه ابوبکر را یو سړی د خو ایمان پکې دی کله کله پکې دی چې یو مجاهد دی خو بس ته یو دلګي او ټولې نیولې او سره یې نشدام مصالحي کدا که مجاهد ورته وکینه کینی او کوي شو درګه ودرېږي دا د ایمان او د عدم ایمان خبره ده وې چې کله مې راتاو کړ د ابوبکر شه خپل ابوبکر مې ویل شه یا ابوبکر د انسانان ټول مارا وسو د رسول الله یو ملګری هغه د بسته جبهه مقابله کولا محمد ابن مسلمه د کعب بن اشرف قاتل عمر ابن الخطاب ویل محمد ابن مسلمہ کہ اللہ دومره طاقت خود لے جی زر کو پر ورته په میدان کې خوشی کا دا بل الله په کامیاب کی زر کافر یو خو محمد ابن مسلمہ بل خو و ابو بکر هم خان در عمر وی دا ټول درا وسمه ټول میرا وسمه لګر وی حقیقت ته و د دې ام قرفه سره و لور و من احسن العرب چې په دې ټول عربو کې کې سزا نه ودا و مال ویل چې دا ستاره پر ما په غنیمت کې درکړه په امتیاز نفل دی ویل شي ا دې دا معنا چې د دې شریف غنیمت نه مجاهد له اختیار شته امیر د جبهې له چې یو مجاهد له دې شو شور کې شغل ډیره خصوصي کاروایی کړي یو امتیازي وې چې کله مدینه منورې له رالو رسول الله چاره دینه خبر کې چې د ام قرفه د لور هغه کې سزنانه سلمہ ابن عقوع علی ابو بکر ورکړ ونه طلب وکي چې یا سلمہ ابن العقوع دا مونږ لراکا وې ما ورته ویل چې په دواړو سترګو رسول الله تعالی ما په جامم پورته کړین د مانا ما سره بالکل هم بستری نه ته کړی داستا شو جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا ځان ته پاره نو وخته خوښ پرستی ما دا پرستی پکې نه و رسول الله دومره وکړ انسان او د امت درد ور سره په دې مکه کې د مسلمانانو اسیران نارینه زنانه ماشومان د کفارو سره په زندانونو کې و او د زندان ژوند ډیر سخت ژوند دی ډیر د عزت نه یو ډک سړی لیکن دی به عزت انسان په لاس کې پروت دی کورته و درګه و درګه کې وکینه کینه والم ور کوي وبم به بندي خوراکم به بندي کنسل مرته کوي دا ډېر سخت پریشانې ژوند دي نو دی وخت کې رسول الله دله خطر ولې کو د مکه مشرکان له ورته ویلې چې د ام قرفه دا نور مونږ ځان سره نیولې دا دا به تاسو له درکو تاسو مونږ دا ټول اسیران مونږ سي په تبادله کې راکړي هغه خوښ پرس خلک واغې بالکل سي تاسو مونږ دا کیسې نه نه راکوي تاسو پیګه وسیران هم پویږي رسول الله هغه ټول اسیران ته را خوش کړه او دا ورته ورکړه در پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او کیرتوبو سلورم سریت عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنہ دا در رسول الله دین مزیدار شاعرمو دلی ویلی د خیبر په طرف ورته شکل کې چې تقریبا د مدینه او د دیپ ما بین کې یوسل 15 و یوسل 20 کیلومتر مسافه و
وی ورشه د ابو رافع په ځمن یو نمند د يهودو ټاکلې دي اوسل ابن رازم او ابو رافع چې عبد الله ابن عتی کوشل و طریقه ورو شنو مخکې شرط کې بیان شوی و وی رسول الله صلی الله علیه وسلم تشکیل کړم دا په یو کالونی کې اوسېدو چې دغه دروازه او غلم څوکیداران پراته و وی په دې سر می صادر راواچو وی مالو چې عبد الله ک داخلي کې داخل شه وی زور داخل شوم په یو پړځ کې کینسم چې کمځه کې چابېګ دي اقزه می معلوم کی دوی دوی نو وخت پورې مجلس وکي به پاس وروخه نه بدی زینا ایو کوټه می خلاص کړه به می بل کوټه خلاص کړه دروازه می بند کړه دریما ما ویل ابا رافع چې دا اوس کمځه کې پروت دی وی چې आवाज وکړ چې دا تور می پیر خلاص کړه وی ایس سب دی وخت کې تور به ځای لاړه وی چې کله به ځای لاړه بیرته هو ته आवाज په بدل کې ما ورته وی چې ابا رافع څه شل دی مور دی بورا شاه دشمن راغله مال گزار راکې وی په ورومې دانګل دا تور مرده بده نس کی خود وی دی ملا د تیر مرده پور را ویری وستا دا आवाज می دی ملا د تیر تو واورې دو به می دروازه خلاص کړو تم دا بل دروازه می خلاص کړ دا بل په دې پوري سینه باندې راکته کېدم خو چون کی سپګمې را خطلې ونه ما وجز مکه نشرا فری وتم لاندې وی ایسه بده وخت کې خپه می ماته شو پټګې را سره وزن می وتړل بده پټګې ډېر کمالات خدای رو پټګې د شنو لګر اسمنګا دا عرب پټګې دا او چاغه بده ستړل وجدا او شغوی په اصول باندې کېنه سره او چې کله سره په اس باندې کې نو خامہ خره خپل پړګې په دې کې پېد باندې تړي چې تر سو پوری داغه د پړګې به روان نشي داس مو غندې نه و بعض خلک به دې حدیث د عبد الرحمن صاحب هغه نه ایست دل کې چې ګوره په مدرسه کې د سربندي و غیره دا جایز ده وی وجدا او چې عبد الرحمن ابن عوف لې کړی دا نو جواب دار چې د دین د ایست دل بالکل غلط دی عبد الرحمن ابن عوف لې کړی خو هغه په دې طریقه چې مجاهد و لیکن کچیرته په مدرسه کې طالب علم لا د سربندي وشي د خوشحالي لپاره دا ورته کول دي خوشنند ورته نه وای نو بیا د هغه نشه ملګرو دا خبر وکړه و ما وی تور شي دا وزل شوی ری کنه आवाज مو وارد شو لکه دا وزل شوی دی ملګرو ورلم رسول الله ورلم وزمر رب کې دم کړ چک جوړ شو رب العالمین برابر کړه و ما له ویل چې اوسل ابن رازم یو يهودي دی او هغه د په دې ځای باندې مقرر کړی شوی دی ورشه دعوت ورکا چې ایمان او اسلام راوړه ته پویږه د خپل منصب دی پویږه زمونږ د اسلام د درجه منصبونه محتاج نه دی ته اسلام ایمان راوړه نور ولایت پویږه او رئیس جمهوریت پویږه وزارت پویږه خپل شون کوا خو اسلام راوړي صحیح اسلام چې کوم قران او سنت ویلې دی او کچیر ته دل نه تیار دوی چې اسلام راوړي نو به د په مقابل کې جهاد شروع کړي جيش مجاهدین عبدالرحمن عبد الله بن رواحه ځان سره اخیستی و وی امنګه او شریم لازم لوي ویل چې لکه ته د ابو رافي په ځبانه خو تنه میندای رسول الله مونږ ته بشرا لګولې اسلام راوړ په خپل ولایت باندې برقرار پاتې شي وی ډیره کرا اسلام راوړ اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله به ورته ویل راځي چې زو مدینه لا د رسول الله سره د ملاقات وش وی ډیره کړه روان شو دیرش کسان د دوی پوجن وو دیرش کسان مونږه دی یو ملګری سره مونږ یو موجی پوجي مجاهد په دې سوړلې کې نشو قرقره لاخر شکل راو نه شیطان وسوسه ور واچري دي اوسل ابن رازم لا چلکه ته خو يهودي وس اسلام راوړ او داو دا قانون در شه دات وکافر بالکل اسلام راوړ نه يو شي يو يهودا د دې سا اينه دين ودا وسوسه ور واچول شي نو عبد الله ابن اونيس چې د عثمان الهزلي د قطر بشه دا لاړو دا فرمایي وي اراده دا وکړه چې ما باندې عملیتو کې ما ورته وجه شي کې عبد الله د الله دشمنه وسړې پوي شو زر روسه وی بیر باندې اراده د حمله وکړه خو اخر دا و چې دې اسنه مزانو غرزو تر را سره و چې بده ورون باندې بيول د خپل میته عقل ته غرزو لسړې مې راسمره مردار مې کې او د نور مرګرو لمه چې ار سره خپل کس ګیر کړي وی هر ملګری بده خپل ملګری باندې ور مې تاو کې نور پښکو چې بشرا واخستي وی وال د دوی د اسنه وغیرہ دا امر او صدر رسول الله خو له مونږ ورته وی چې رسول الله مخ دې ایمان دعوت ورکې ایمان راوړو سره مې ناراضم بے مد مدینی دعوت ورکې در روان شو قرقره علاقه کې پمبا نه راځه عملیات کوله خصم مجاهدین په الله زور ورکړو ټول موجل وی رسول الله شکر ویسو چې الحمدلله دې فتنین الله بشکړي خیر چې الله ژوند را وسی پینځم په کې دا وشوا سریه کورس ابن جابر الفهری دعوق العلماء قبل او ته غنی شپکه سند رسول الله صلی الله علیه و مدینه منوره اله د مدینه په دې هوا کې لږ زرا دروندوال اشتا کله چې د بار نه شړې ورته راشي خاص کر حجاج او غیره دوی له معلومات کیږي خېټه خرابې کې شړې وې د دې خلکو د خېټه خرابې شو د څه خرابې شو چې بالکل هم سي بيدلې رسول الله ملګری را وې ویل یا رسول الله اګه شپکه سانو شي ایمان راوړې د عقل اور نه قبلې دا وې د خېټه خرابې رسول کول به کار دي
وی پلانی ځکه چې مار صدقې څو خان دي او زما وسره څو خادمان غلامان دي الته بوزي دوی کله وې دا غلام یو دی او کله وې درې تطبیق دار شي امیر یو دی نور دا کسان دوه درېونه مجموعه کله دی او کله یو دی دي د دې وخانو شو ده او میته جوړ باندې وسکای دا حدیث دی رب العالمین بدون شفا ورکی به دا خبره چې شو ده خدا خو پاک دي څنګه تخویه پکې ده نو میته چې کل څنګه ریو څنګه نه دی په حنا بو کې درې قول دي امام محمد رحمت الله علیه فرمایي اغه سروې چې مقول الله می غوکه خړل کېږي دغه میته چې پاک دي دوخ چې پاک هم دي سکل کېږي ما اما ابو یوسف سے فرمایي ته دا وې د پاره وې داس کل کېږي او جمهور قائل دي زمون شوسو بلاقه کې نشه زګم دماغ منینا بر ملک ولا خلک ساتي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلي وی دا پم پی اوس کې او د قشند میتیازي مربانه اوس کې رب العالمین بدا جوړ کی وی کله شته وراله خادمان له خلکو شته د رسول الله ملمانه دی او دا پي او دا بوري اور باندې اوس کې وی خدمت یو کو چې کله اور باندې اوس کړه نو دې سره بدن جوړ شو خډیر نه مکرامي وکړه چکله جوړ شو د شپکه سان دوی توري را واخیسته د رسول الله د خادمانو ټول وشل او دا وخان ځان سره روان کړ یو ظلم داو کې شکر د رسول الله خادمانی وشل بل ظلم داو کې چې هغه خادمانو د دې خلکو سره خدمت وکي چې د رسول الله ملمانه دي دریم د رسول الله صحابه وشل او څلورم مولوی امر ځان سره بوتل او د رسول الله ملګر له کنزل او د قشن داوی وشل دا سړي د قبر عذاب به برابرې شغلي وا دروغ و قران غفلت و کفر و شرک و زنا و قول بغیر د وینانا بغیر د داخل دو وقت نرو جمع تول قبرستان منی متیازی کول د رسول الله ملګرو لکنزل کول زکات نور کول منزل است کول دا د شی اسباب د شی فریبان شیل د قبر عذاب ور کیدیش رسول الله ملګری ویلی وی خبر نه وی نه وستا خادمانی مو وشرو د شی شکار وکي کرز ابن جابر الفهری لوی ویلی ودا شل مجاهدین زان سره والو پس زه بد دعایی موکړه ویرا باول ورته لار ورکا او رب دلا را پیدا شي څنګه کړه سرمن د رسول الله مجاهدین شي کړه ورغ له داش پګ وړه کسانی ویلی ول ری وست حدیث انس بن مالک کی رضی رسول الله علیه وسلم شرا پیغمبر علیہ السلام ملګرو شو وی تړای چې کله و تړل وی مخون راوړې په دې سترګو باندې وروټوم بای زه کوم د شکار دی ابو سره کړه و وی دا کټ کټ مختبلی په مجاهدین راوړل په دې سترګو باندې ورته کی کوبري شټ کوي باندې ورټکوالي ودا جبر سبار راوت یو انس ابن مالک فرمای وی ویل چې اوبره کوي اوبا رسول الله فرمای قطن ورته اوبو ورنه کوي دی بی غیرت کوم خراب کار کړی دی او خانم بوتلل او دغه شانس ما ملګری مو وشل صحابه مو وشل او به پستوري کوته می خونه ټکوال او به پښو باندې دا مسله به کې وشو شپګه ما مسله به دې کې داراله بعض خلک دا وی چې دا رجی واقعا عمرو ابن امیہ الزمری د خبیب سره د نجات لپاره دغه دان چې دراوړو د پاره او دا غو دشمن د وژلو د پاره ودی دی واقعي نو روسه شوی خو تاریخ ولا لیکي چې دوی ځکه کی من هغه واقعي ذکر کوم چې د غزوې بن المشترک او د بن قریزه نو روسه یو دا مسلی مخ کې وي ناشنا کردا او شو پیغمبر علیه السلام خوب ولیدو خوب دې شو ولیدو ویلاړم حج لا ملګرو لوي مطاف کې می طواف مو کې صفه مروه کې می سعی مو کړه او به د بیت الله چا به نیم چا مال لاس کرا کړی ویدار سره والا چکل له اوچو مجاهدین راځه مکر دا خو ورته ویل ویدا څه مسله ده لهم البشر هدایت په تشریح کې چې دا خو بن ګوري د الله نعمت دی کله په خپل کې خو بن ګوري کله بس بارک نور مومنان خو بن ګوري او الله نبی فرمایي چې لا تصل الا حبيبا ولا بيبا اغه چا نه پختنه کوي چې اغه ستا دوی شو ډیر پوي دا د مرغې په کو کې دا تعبیر دي چې دا کم تعبیر دی او کې بس دار کړه ورځي کې خو ګګړ وړ خوونه دي شرط وړ دي شاله بیان وم او په دې اړه باندې وړ دي شرط رب لدرې کړل لاړې تو کا وسب الله هوا او خوب کې دام لازم نه چې څنګه دام دانل ویل دو سبب د عمل شي د یوسف علیه السلام خوب تقریبا اتیا کال ورس عمل کرا دي تعبیر شي چې خو به ول د ملګری ویلې زوم ری له زوم مجاهدینو ویلې صحابه پیغمبر علیه السلام به زونو خوب به لیدلې دغه کوم منافقان شو هغه مونږ نه زو اغه وجه دا پیش کړو دا د مکه مشرکان د شي دي لکه زمرین او دا رسول الله ډیر ساده سره چې د خپل کسان اوس پاغوي باندې ګډوډي وجنی او دا اراده لري چې موږ بدل تکینو دا مور مخامخ شي دا اوس گزار خوري لکه اوس داخله کوي چې لکه يهود نو سوار دا ګور ار کیس ماسلی هو سره راغلی دي او ډیر امکانات سره راغلی دي نو ځان خلاصول دا ډیر ګران کار دي دا بډي قمقلو سادهګانو چې د سره مقابله وډه غیر لراوتی دي دا خبرې بعنه د منافقانو خبرې دي چې وایي کړی دوی چې پاتې شو رسول الله سره ملګری روان شو تقریبا سوار لسوا بعضی روایت کوي سوار لسیم سو بعضی کې پنځه لسوا کله کسر ذکر شي په عادت کې کله وګرځيږي
علم الحساب ریزی کی دیوسان لا مسئلہ لا د کسر دا شکل روان شو پیغمبر علیہ السلام ځان سره حدايان واخست او خان وغیرہ سوال به درجه په عمر کې خدا شي نه لری ګنو د څنګه ځان سره روان کړه ابن قیم زاد المات وغیرہ کون باندې لیکل کړي دي اې دي دوه وجدي یو وجدا کچرته موږ د عمر په امن کې وکړنو الته به دا د الله په نامه صدقه کو او کچرته مو ونه کړه لا مخالفت پیدا شو قانون درجه سړی کړه د احرام نه وژنو خامخې وشي به علی به دا سبه کو او اشعار مو کې وو کې زخمی کې به کو باندې او دا سنت طریقه را چا جو دا سنت نه ویره دا اصل لګیری یا په دې غاړه کې به تور مثال ورته شي چپړ وغیرہ لرګي واچولې شي په دین یت باندې چې خلکو لا معلوم شي چې دا حرام مال شو کې پازاب نه شي نور به په دین یت باندې نه شي چې دا تبرک دے پاره ورات شو لکه باج انسان په دې غاړه کې دا پړی مړی شوی یا بندونه مندونه وغیرہ شوی دا ناروا دی په لسونه کې رسول الله فرمایي وي کدار چا په غاړه کې عمر شو ولیا لاس کې دا مړ شو ګره د اسلام نه په بل دین باندې ابن کثیر دا عبد الله ابن مسعود دا کرامه سے عمل نقل کړي لري د سوره یوسف د آیت په تشریح چې هغه سره به تیګان وي دا به خلکو نشکول او پیغمبر علیه الصلاه والسلام د سفر اصحاب واخ سره توره مورا دا روان شو خو رسول الله ډیر وکړ سړیو یو ملګری ولې ګو د دینه مخکې چې حالات معلوم کې د منی خوشاونه د عثمان الاخر شکل ورسې عثمان نو پاغیزه کې وې د ډیر واچول چې هغه جاسوس ملګری ورته راغی امنیت والا جاسوس ورته مجاهد نو ویلم پکاره دي امام بخاری دی رحمه الله علیه مقدی څنګه مسلمانانو له حالات وړي راوړي کافر انسان لو دغه خادم له جاسوس ویلش وی ویل یا رسول الله اخله خو ته عمر نه پری دي وی رسول الله سره سوال سو مجاهدون را اراده لري د عمر یې نه پری دي وینا هغه د شکار وکي څه کسان راولې د زیت والا خیلا خالد ابن ولید په دې وخت ایمان نه راوړې دا سره 200 فوجانو تشکیل کړه کورا غلا غمیم را خیلا ودل ته کمین ونه سره رسول الله را روان دي سره د مجاهدونو عمله په وکړه ټول وژنه خالد ابن ولید ته کمین ته ونیو په کدا اوس چې ما سپکین وخت راغې جناب نبی کریم علیه السلام په منځ باندې ودرېدو چې مونږ وکي خالد ابن ولید ارمان وکي چې او هو دا څومره ساو ما وکړه چې کله دا سړی په دې منځ باندې ولاړ و په دې وخت کې ما په عمله کړې وې اسمه دا ټول وژل سره د امیرنا ملګرو ورته ویلې خالد وي خپکیګه ما اې دې ما سپکین د منځ نه ورسې په دې باندې بل مونږ را روان دي چې هغه دوره د خپل پیغلو نم ډیر مهم دي د ماځګر مونږ لکه څنګه چې د خپل پیغلو باره کې اهتمام کوي او پاګې باندې خپکیږي د قشان د ماځګر په منځ باندې دوی خپکیږي دلیل لپاره دي چې کوم سړی په منځ باندې خپکیږي د رسول الله په نقش روان دي او چې کوم سړی خپکیږي نه دا ګوردا ابو جهل په نقش روان دي یقیمون الصلاه رسول الله پرمحي چې د وکلو په عمر تاسو ماشومان شو د منځه ادب ورکي وای وای او ادب ورکي امر چې د لاس کلو په عمر باندې شو به نه کول نو وای وای د غین را په دی خو چې به نه کې به ګور وژنې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ فرمایي زندان کې واچوي امام شافعی او مالک سے فرمایي وېده شي کوي چې د زنا غونډه حد پی جاری کوي سعید ابن مسید مسیب احمد ابن حنبل او اکثر صحابه فرمایي چې وژلې په کار دي اقامۃ الصلاۃ دیره ویلې شو وختي به همیشه به د رسول الله تابعداری به چې په کوم ځای مونږ کې ازیاب تعالی معلومه خوشو به کی حرام ځای به نه خوشو دا منه ویځه خوځيږي را خوځيږي په کینه هی تر په چپ تر سړی به پیژنې نه ځکه اثر کې راځي چې کله سړی په منځو دري کینو الله علیه کله و چې زما د بندم ما بین کې پردي وشه ته گئی خو چې کله دا پکړ وړو سوچونه باندې سر شوی پردرو غورځوي دا اسی په بل طرف روان دي بل اثر کې دا راځي چې کله سړی په منځو دريږي مله او به دا پکړ وړو شینو باندې سر شي رب العالمین ورته وی چې ابن ادم انا خیر زغور امتا که چانه چې تاګه کې د خپل ذهن بند بل اثر کې دارج وی اې د ادم بچیا زړه دی حاضر کړي نه دی بدن دی حاضر کړي دی شبر حاضر کړي دا باطل ما ته سبون چې دا څومره مونږ وکړه دا ټول برباد دی عدل معاذ بن جبل فرمای وی کم سړی چې مونږ کوي دیکي تر بچا تر سړی او پیژندل وی فلا صلات نه ودی انسان بالکل مونږ نه شو دا در رسول الله ملګری دی سید ابن جبیر فرمای چلوي کړه مې مونږ کړي کی تر بچا تر سړی مې پیژندل اندې عدل ابن جبیر په منځ باندې ولاړ دی توپ داس ور باندې وشو وې دا ورسه جامعې ته ویوړل او خپل مونږ جاری وساتو د اکرم سره نه دا پکړ شو په منځ کې وې دا خپل مونږ جاری وساتو سفیان ثوری فرمایي چې کم سړې مونږ کې خوشو په کینی دا مونږ قبلي کینا حسن بصری فرمایي سړې په دې مونږ باندې جهنم لورش خوشو په دې راځي د مانزه د الفاظو کوشش کوه د معنا د الفاظو زو فرمانی هغه شې چې تابه دا مونږ ګډوډي یې راو دست ترنګواله غل لري کا د الله سره مینه پیدا کا اغه یتونه ګوره چې خوشو خوزو بره کی خپل مونږ اخره مونږ وګڼه قران د شي شړګونی आवाज باندې وایا سوتره مخه لکی دا او دا اغه د سلف صالحینو تاریخ وګوره د خپل ګوت له ګوره په حالت د سجده کې زیاده سجده لا اذان کې دا سوچو کې چې د اخرت اعلان ورس کیږي
ځان پاکوالی کې دا وکړه چې الله په هغې دنیا کې مې دا بدن خیرن نه وي او دا ودرېدو کې دا نیت وکړه چې ورځ به د الله مخې له ودرېږم او بعد یقین الحمدلله په دې شي وکړه چې ستا د الله مادین کې شریک کړه بسم الله باندې تبرک حاصل کړه بیا قرآن کې تدبر وکړه رکوع سجده کې خو الله له سخت منقا دی تشهود کې بیا د الله لږ صفتونه بیان کړه رسول الله خیال کړه ولا په هغه درود ووایه دعاګانې وغواړه واسکاره نو وی ویلې دسې مونځ دوی کوي چې دا مونځ دوی د پیغلو بهتر دی رب العالمین ایسه په دې وخت کې سورت خوف نازل کی دیغه یا اته طریقې دی یا اتل شپانس طریقې دی یا چلی ریشه ظاهر دا منه اته یو ډله د دشمن مخې له ودرېږي بل دلته امام مسجد دی یو رکعاتو کې به دوی لړ شغې دلته ودرېږي دسې وخت کې چې جنگ سخت شي به یو رکعات مونځ مجاهد نه کافي دی رکوع چې درې پکې ونی کوم دا مونځ جایز نه کړه دلته ابنونه څه کړو زمونږ الله مجاهد دومره اهتمام سره ساتي وکله چې دا موږ دوه کې لیکن د خالد ابن ولید ارمان پوره نشو تنعیم علاقه کې و چې دیو د حرم په مابین کې دوه میله مسافه رسول الله په دې بل لار باندې راغی نو خالد ابن ولید مکه مشران لوي ویلې ویل که سړی په دې بل تر باندې درغه بده لوړو جوړو کمین ورته الته ونه چې درنش خو چې کله د حدیبیه علاقه له ورغه رسول الله وکړه مخکې نتلا د حدیبیه او د حرم مابین کې تقریبا شپږ میله مسافه دا د حرم حدود دي ابراهيم عليه السلام تاکلی او بي رسول الله دغه نه ویواله کړو بي ابو عمر صاحب کړو تقریبا چټو سړی راځم کې نشپد درش مله جوړي شوخه وی د رسول الله دو کچوشوا چې کله چوشوا نه تل خلکو ویلې دي صحابه وی قصوا و کې نه د خپل عادت نه خلاف کارو کې دا خو مخ کې نه و درې درشي پیغمبر علیه السلام فرمایي وی دا هغه ذات بند کړ چې د ابراهیم په لمن کړو خو هغه په نه د تعظیم باندې دا په دې نه باندې شپدي کې خیر دی دلته و درې دا د الله نبی چې راکته شو ملګری ویلې وی کدی خلکو سره مونږ کوم مذاکرات کوو په دې کې د الله د دین د شاعر او د احترام مسله په کې وی زه سره بالکل منم رسول الله د اسلام د شاعر ډیر اهتمام کوو حتی تر دې پورې چې کله ومنا کې وو د شپې براتلو یا د ورځې براتلو د بیت الله د کوټې لبه کاتو رسترګونه به وکړه والي دومره ورته محترم وو کم سړی چې پښړه کې رب العالمین مینه لري نو د اسلام شاعر چې جمعه ته قران دی صحابه دی رسول الله دی کعبه ده مدینه ده دا ورته پدې کې وقار لري یو عقیده ورته لري او د شاعر احترام چې کله سړی کوي په دې سړی باندې باور الله رحمت هم راځي د الله رحمت پوښ په کارونه باندې راځي یو پکې اکرام د شاعر الله دی یو به په دې کې پیغمبر علیه الصلوات والسلام سره معجزات هم صادر شو هغه په دې کې په باندې چې کوي کوي په باندې شپې کمې شوې رسول الله له ملګری رااله وی یا رسول الله وب کمې دي وزما دا هغه شپې کې ورو غرزوي د رسول الله لاړی داغه د غتونه داغه د غشنه به روانې دي دومره وب پاګه کې روته چې ملګرو مشکره د سونی وکړه سونی لمر کوي به می ځاپوي اور پیغمبر معجزی دا خصائص کبرا کی امام سیدی را جمع کړی دی الفرقان کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ را جمع کړی دی او سنن کبرا کی امام بیحقی ډیر انتیجات معجزی ری پیغمبر دی او دې په جندل د شریف ایمان کې ترقی را ولی وکړ شو دی د سنو وکړو او غیره ا دین ورسا به د مکی مشکان سره رسول الله سره قرار دادونه د ابو جندل لا تق او د ابو بشیر هغه به د خپل په غړه کې ډیر کېدل او مکه کې چې خلک ایمان راوړي دا خپل ورزي به کفارو په اکملتي کاروانات کاروانو باندې عملیات دا به ان شاء الله به بل چرشنبه په ورځ باندې وایو رب العالمین در محمد رسول الله تعالی به دریم غوتا سره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحابه اجمعین در رحمتک یا رحم